أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كما آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. مخی آیت کے زجر ورکلو انزل تم سرا تلت تخویف دنیاوی دے. حل ینظرون حل استفہام دا پارا رازی تپوس کول دا پارا. لیکن کلاچ جملہ کے دے پسے اللہ راشی استثناء نبیا حل دا بیا دا نفی بمانے ما ینظرون حل بمانے ما معنا ہو نفی دا حل دلتا کہ معنا دا نفی ہے. ولذا جا بعده الا زکا دے پسے الا راغے چکل الا وہ حل پسی جملہ کے نبیا حل داد نفی پمانا دے نگوری خلق دلتا ودا مانا کہ چے استفہامی مانوشی چاہے انتظار کئی دا خلق مگر دا دے خبریں کانا دا مانا ما ینظرون الا ان یاتیہم اللہ. اب یہاں مثال پیش کی کہ قوله تعالی حل جزاء الاحسان الا الاحسان. حل ینظرون انتظار نہ کئی دا خلق الا ان یاتیہم اللہ مگر دا دے خبریں چراش دیتا اللہ فی ظلل من الغمام پسورو دوریزو کے دا اللہ اتیان سمانا دا نچاخوے ایاتیہم عذاب اللہ چراش دیتا عذاب دا اللہ فی ظلل ظلل دا ظلل جمع دے سوری یو دوریز سوری او یو دا زوال سوری فی او زوال اللہ یاتیہم اللہ مگر دی چراش دیتا عذاب دا اللہ فی ظلل من الغمام پسورو دوریزو کے انہیں وریز براشی نو خلق بداوئی چدا وریز دا لیکن اب وریز نہیں بلکہ عذاب علیم بھئی بگیا. اچاویل ظاہر بان حمل کا انتظار نے کئی دا خلق مگر دے خبر چراش دیتا اللہ پسورو دوریزو کے بیا اتیان دا اللہ و دا غد شان مطابقی زمک دا فاہم نبالا تر والملائکت و ملائک راشی و قدی الامر و قدی آو فیصلو کلیشی الامر و دکار دا کم کار کم تجدی انتظار کو عذاب راتلل چے برابر شی و الاللہ ترجع الامور او اللہ تو واپس کلیشی ٹول کارونا. دا جملے مطلب دارے دا آیت کریمہ چدا خلق دا عذاب منتظر دیکھ اسلام کی پورے نور داخلی گی نو وجہ دا غیدارا چی اللہ دا خپل حکمت پا بنا باندے دیل محلت ورکڑ دے او دا غی محلت ندی فیدہ داخلی چی منگا پا اسلام کے نور داخلی گو خوزا رابشی عذاب بمراشن. سل بنی اسرائیل کما آتینا من آیت بینا دا تخویف دنیاوی نمونہ پیش گئی چہ اللہ رب العزت قادر دے پا عذاب راوستو لیکن ہر یو سیز دا آغا پا نیز باندے دا آغا یو ٹائم دے تپو سکا دے بنی اسرائیلونا دا پیغمبر تا نوئی مخاطب کلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے نور اور یہ ہر امتی تخ. سل بنی اسرائیل تپو سکا دے بنی اسرائیلونا کما تینا من آیت بینا چی سمر ورکلو منگا غیتا دلیلنا اخکارا اخکارا سمر دیر دلائل منگا واضح بین ورکلو ناغی سے چلو گو دی صورت کے تاز و مخ کی لست دیگنا زل اللہ علیکم الغمام انزل اللہ علیکم المن و السلوہ انفجار الماء من الحجر نور بیش میرا دی دنیل نا بہر وطل
فرعون تباہ کیدل دا ټول لیلی دلی دیخ اسے تفصیلات بسورۃ الاعراف کے راضی رستوں چکل دی انکار کن اللہ دی باندے چند خان مولا خان یو سو بل سو مسلط کرو دا آیت بیان دی تپوس کا دبن اسرائیل نا کمات ایناہم چ سمرا ورکل مونگ دیتا من آیت بینا آیتنا واضح واضح ومن یبدل نعمت اللہ او سوک چ بدل کی دا اللہ نعمت نعمت اللہ سے شیرل دے اسلام یو سڑے چ اسلام بدل کی دا اللہ دین بدل کی دا اللہ قرآن بدل کی دا نبی سنت بدل کی من بعد ما جات ہو رستو دینا چد تراغلی دے پہ پوش ہم دے فین اللہ شدید العقاب یقیناً دے اللہ سخت سزا والا یعنی دیر مطمئن شی چدل اللہ سخت سزا ور گئی زینا للذین کفر الحیات الدنیا ویسخرون من الذین آمنوا دا یو شبہ پیدا کی شبہ دارا چکم خلق مسلمانان ندی اسلام کے ندی داخل نہیں اس ڈیر مال دولت تخ تاغی رزق ڈیر زیاد تخ متسلم ہوں گے اسلام کے داخل ہے اسوک چ مسلمانان دین اس غریبانان ڈیر پیدا کو دا غربت ٹول مسلمانان ہو کرے تو قرآن داغی جواب کئی چے دنیا کے برزق ملاوی کی بے شک لیکن تاسو خو مسلمانان یہ آخرت منے کہ نہ منے چکل آخرت منے نو آخرت باندھے خلق نتیجہ اور اس پاری چ آخرت کی کامیاب سوک دیا زین الذین کفر الحیات الدنیا زینا ڈولی کلشے ڈولی کلشی دی آئے کسان تا چ کفر کل دے جند دنیا تزین خائص توئی تزیین دو یہ گانی پگے لگا سنگا جی تمیز کے دو یہ گانی دی اردو والا ہوتا یہ یہ کھول لیتا تمیز دے اصل کے تمیز دے تمیز تو داریں گے تزیین دے باب تفعیل لگا زینا ڈولی کڑے شوے دے للذین کفرو آئے کسان تا چکو فرے کڑے دے الحیات الدنیا جند دنیا تزیین نسبت قرآن کے کل کل خو اللہ تعالیٰ دگیخ لکہ سورۃ الکہف کے اگورا چ تزیین نسبت یوسیز د تزیین نسبت د خیستہ کل نسبت داوا اللہ دگی وہ آیت کے سورۃ الکہف اطل سورۃ انا جعلنا ما على الارض زینہ اللہ لنبلوہم ایہم احسن عملا یقیناً جوڑ کڑی دی مونگا سوچ دی پزمک باندھے زینہ اللہ دا ڈول دے کے اللہ چول دے تیرے ڈول مقصد دے لنبلوہم تیرا پارا چمونگا دی ازمیختو ہر چیز کے اللہ ڈول چول دے دنیائی ٹول سزنوں کے ڈول شتا ازمیخ دے خبر دے چاہیے ہو محسن و عملا چکم یو پدی کے خیستہ عمل کو ان کے دیں خیستہ عمل آگئی چار سنت پہ اتباع کی دنیا ٹول سزنوں کے خواہش موجود دے کا خیر دے و کشر دے اللہ وہی چ گور منگ دا چاہیے ہو محسن و عملا کم یو داسرے چتباع کو ان کے رسول اور کرے نسبت تزیین کی شیطان تخ شیطان تا تزیین نسبت دے شیطان تا تزیین نسبت پدی بنیاد باندھ دے چاغا وسوسہ چیخ او وسوسہ چی انسان تا یو گرم یو جرم یو گناہ آغا خیستہ گئی سورۃ الانعام شپگم سورت تے آیت 43 فلولا اذاهم باسنا تضرعوا فلولا تضرعوا اذاهم باسنا تو دی اے ساجزی نکڑا کلے چراغ دی تا زمونگا عذاب ولیکن قصد قلوبهم لیکن کلگ شوز لن دی وزین لهم الشیطان ما كانوا يعملون او خیستکل شیطان دی تا غ اعمال کم چ دی کول
تزیین نسبت شیطان ته کیږي پدی بنیاد چا خواہش واچی په گناہ کې تسلی واچی په گناہ کې دنیایی فائدے واچی په گناہ کې انسانان پاره باندې دکھ کیږي او تزیین شیطان ته شوی دی ډیرو آیتونو کې لکه دې ځای کې وشو دا کم چې مونږ وګورو سورۃ الانفال کے اتہ سلویخ کے شیطان تا تزیین نسبت کی 8:48 وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ جنگ بدر حالات تھی کلاچ ڈولی کلو اغیت شیطان اعمال داغی او ویلیو لا غالب لکم اليوم نن پتا سوک زور اور نشتر ہے من الناس خلقنا وینی جار لکم او زو یقیناً ستاسو گاونڈی ہوں فلما ترات الفئتان نو کلا چ مخامخ شد واڈلے دو کفار و دو مسلمانانو نکسا علا قبیہ او آپس و پخپل پندو او ویل انی بری منکم یقیناً ستاسو نجدائم انی ارا ما لا ترون یقیناً زاغ سوینم چتاس نوین ملائکی لی دلی او انی اخاف اللہ یقیناً زد اللہ نیریگم و دا یرا دا اعتقاد نرا دا دروغ ہوئی ورتا واللہ شدید العقاب دا سے نسبت دا تزیین شیطان تا گن زینو کرے لیکن سورۃ النحل کے درش پہ دا آیت کے سورۃ النمل کے سلی ریش آیت کے اور سورۃ العنکبوت کے عطا دیر شاید نسبت دا تزیین کی شیطان تخ اور درم نسبت دا تزیین دے معبودان باطل تخ سمعبودان دل دی باطل ناروا دا معبود ویل لائق نہ دے خودی معبود کر دے نزکورتا منگا معبودان باطل وایو سورۃ الانعام کے آیت 138 کے نام و گورا چے معبودان باطل ورتس خیست گئی وقالوا هذه انعام وحرث حجر وای مشرکان دا سورۃ الانعام ابتدائی دو درے سلور رکو گانی جی کنا دا بالکل مشرکین مکہ دے شرک وضاحت تبار دی وقالوا دا مشرکان وای هذه انعام وحرث دا ڈنگر و حرسن او دا فصل حجرن دا ممنوع دے لائے تمہا دا بنخری اللہ من نشاو مگر آسوک چمونگی اغوارو دا بدی ورکو خدام الاسنام لخ امام قرطبی وی چی دا بدی ورکو دا بوتانو خادمان لخ منجوران لخ قرآن وی بزامہم دا دی گمان دے وانام حرمت ظہورا او سا انعام دی ڈنگر چ حرامی کلی شوی دی دا غی شاگانے لک صاحبہ وان عامن سڈنگر شترے لا اسکرون اسم اللہ علیہ دی نیا دی دا اللہ نم پائے باننے سیجزیم بما کانو یفترون دا غی نمخ کی آیت کی ویلی دی 137 کی وکذالک زینا لکثیر من المشرکین قتل اولادہم شرکاؤہم وقت عال کا ذینہ اور دارنگ خیستہ کرے دے ڈیرو مشرکان تھا لکثیر میں المشرکینہ قتل اولاد قتل ول دخبل و اولاد چاور تا خیستہ کرے دے شرکا و خپل شریکان و معبودان باطل لک پیران مریدان تو وہی دا خپل زوئے دے قتل گخ ما خوب کلی دل دے راستارا پار نقصانی دے اس قدر ہے ننم دا حرکتو نہ کہی معبودان باطل تزیین پیدا کی خلق تا دا گناہ پکو لوگے لیردوہم عاقبت داشی چی دی ہلاک کی اور دین پہ گڑ وٹ کی خدا نسبت تزیین درے قسم سلور نسبت تزیین اللہ تخ اور نسبت تزیین شیطان تا اور نسبت تزیین معبودان باطل تا درے دغشو اور دا کم چی منگ وائی زین للذین کفروا دل تکی دا سلورم قسم دے دیکھے تزیین سوک کئی نو قرآن دانے دی خود لیخ نو مطلب دا ہے جدہ دیر خلق کی دیش دارنگی ڈولی کڑی شوئے دے کافران تا جند دنیا
تو کفار صرف جند دنیا خوخ دے مسلمانان دنیا جن خوخی لیکن اگے کے آخرت ل تیارے گئی ویسخرونا من الذین آمنوا ویسخرونا سین خے اورے داویلشی سپکاوے خندنے کول ویسخرونا من الذین آمنوا او خندنے کی دی پچموزے کے آئے کسان پورے چیمانے راوڑ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او صحابہ کرام چے بیولی دل پچموزے بے کولے احاد اللذی یسکر آلیاتکم داغلے چے استاسم عبودان یادی دا خندنے دے کلے چے بے غریبانان صحابہ اولی دل بے چے خدا غدی چی دی بجنت تزی مونگ بجانم تزو دا مسخرے ٹوکے باغی کولے بشمیر سزاگانے بہم اور کولے او دا ٹوکے خندنی بہم کول ننم دخل خدا کارے چے مومنان پورے ٹوکے گئی مومن پورے ٹوکے مکوے یو خوش طبعی دا چا سرا ٹک دا لیکن سپکاوے کول چوئی دا اپوز دے سنگا دا او دا غوگ دے را سنگا دے دا جائز نہیں ویس خرونا میں الذین آمنو او دی ٹوکے کی آئے کسانو پورے چیمانے راوڑ دے والذین اتقو امام قرطبی دل تلی کی اشارتن الی کفار قریش دا ایس خرون امی اللذین آمنو دا اشارت آئے کسانو تا چیتا من قریش وائیو کفار فینو کانو یعظمون حالو من الدنیا زکا چی دا غی خیال دا او چیزا منگ دنیای جن دیر لوے دے ویغ تبیتون بیہا زان میں پدے لوے گنو او یس خرون من اتباع محمد صلی اللہ علیہ وسلم پدر بنیاد وانے بے مسلمانانو پورا ٹوکی گولے کرے بے خلقو تسویل لا تنفقو علا من عند رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ چکم غریبانان دی تو دیل خیر زکاة مور کوے اس مور کوے حتی انفضو من حولے دیل پرا چہ در اگے چاہ پہ نخوارشی تا حربے وے دیل پرا چہ دا غریبانان دی امونگور پورا ٹوکی او خندنی کو اسو وظیفہ مظیفہ نور کو دی وہ تختی زی وشالش دا دیر عجیب و غریب دا غی خیالات تیخ قرآن اللہ چکم وعدہ کلے وقت پل رسول سرا اگر بلکل پورا کلخ دا اللہ و دا رسول نم آغا زیتو رسیدو چلچا گمانم نراتخ دا ہی دا ہی جزیرو تا اسلام رسید والذین اتقو فوقهم یوم القیامہ آکسان اتقو چزانے بچ کلے دا شرکنا والذین اتقو شرکا آکسان چے غیزان دا شرک نبچ کردے مومنان دی اغیبا فوقهم دنی دا پاس بھئی یوم القیامہ دا قیامت پرز چاچزان دا شرک نبچ کردے تو دیبا دا قیامت پرز دے مشرکانو دا پاس بھئی تو دنیا جن خوب پنزوش پیتا کالا ہو اور دا آخرت جن دائیمی دیکھ وہ دائیمی جن دے تباہ کزان لدا ہو کمال نہ دیکھ واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب اور اللہ رزق ورکی چاچے ہو والی ڈیر ڈیر بغیر حساب نسنگ چمونگے بی حساب ہو آئیو خلق ہوئی بی حساب خلق را دیکھ پلان کی سرائے بی حساب دے گا نا انش میرے لینش تو دے دا مطلب نہیں چھے حساب کتاب بنے گا دا استلاغان دو جدا جدا دی بغیر حساب دا مطلب چھے ڈیر ڈیر نور خواہ اللہ کا لگ سو ورکلی او کڈیر ورکلی دا غیب تپوس کئی تا زوانیم تپوس کئی کنا چی فی ماملہ زوانی دے سکے تیرہ کلو او عن عمری فی مافنا عمر تپوس باؤں کئی چی سکے دے فنا کل دے دا مال تپوس باؤں کئی چی من این ایک تصبہو دا تپوس اول لے مال دے کم زی گٹ لو رشوت دے آگستے ہو سود دے آگستے ہو ڈیوٹی ہے نا کولا پیسے بڑے آگستے ہو اور کہنا رہا پاکستانی سیاسی آنا پشان غلوے میں نئے نئے اکتصب ہوں اور کم زیدے لگولے دویم تپوس دارے کم زیدے لگولے بغیر حساب دا مطلب نہ رہے چہرے گنے حساب کتاب نہیں بغیر حساب ڈیر ڈیر تو ہے اور اللہ رزق ورکی چاچو والی بغیر حساب ان ڈیر ڈیر چاچو سمر رزق ڈیری تو دمرا باغا قیامت کی حسار ڈیری آنا با تپوس ڈیر کری دا تپوسی نا چکی پدے با سلویخ سلویخ
سلور سلور کالا سلویخ سلویخ کالا پچا لگ پچا ڈیر لگی پا دی وجہ نار مل جی کما حدیث دی ناغا داری چی عام مسلمانان چی غریب غربا دی دی بدا مالدارونا سلویخ خریف مخ کے سلویخ فصل مخ کے جنت تزیخ استاد سخا ہے چی مال ڈیر پکار دے گلک پکار دے ہاں نا گن دی گنا غریب سڑی سر نشتا رہے دا یعنی آر غریب سڑی ہم سلویخ کالا مکہ ہونے شد لینے پینزل سو کالا مکہ دلے احادیث مختلف پدے کے پدے باب دی چی دا غریبان و حالت خم ٹول دنے کہنا دے گا وہ دے کہ زکا احادیث مختلف دی دے کہ تضاد نشتا کلک دیو کڑیر راضی دا اختلاف وجہ دک کرا وہ دمرا گزارے چکی گی کنا چی بس دمرا بس تا جی پتا سسی گی نا دمرا دیر دا چی انسان پسیلے چا آواز نئی چی قرض را لوڑا گا بس دگا امرا کافی دا بس دیکھے کفایت تے دیکھے انشاءاللہ اللہ آسان تیا گانم پیدا کریں کان الناس امتا واحدا فبعث اللہ النبیین مبشرین و منذرین دا دیکھے دویم ترغیب دے جہاد تا اور دیکھے اعلان دفت دے کان الناس امتا واحدا دیکھانا کے خبری دی خدا آیت کے دو تفسیر دی یو تفسیر دا ہے چا کان الناس امتا واحدا وہ خلق ٹول یوڑا یوڑا لسنگو پہ اسلام مانے ہو کہ پہ شرک باندھو تو چاہ غست رضا چھے خلق ٹول پہ اسلام مانے ہو مسلمانانو لیکن داود حقیقت خلاف تھا تو خلق مسلمانان خلو دنو علیہ السلام زمانے کے چھے انبیاء راتلل ناٹول مشرکانو رہے ہو قول لے وہ فسترینو کر رہے چھے کان ناس امتوں واحدا خلق ٹول یہ وڑلو پہ توحید نبیائی فختلفو مدائی زمار دے کر نا یہ زمار خشن رہے چکلہ صحیح مانت تکولش نبی آدھا مکو کان ناس امتا واحدتن کتب ہے مسلمانان اٹول کان ناس امتا واحدتن یعنی اے کانو موحدین فاختلفو فواس اللہ النبیین یہ تفسیر داد ہے استاذ محترم دیلے ترجیح ورکڑے دا دیلی کلے دے لیکن نور مفسرین دانا وی کان ناس امتا واحدتن علی شرک اگر دوے زمارہ نہ کئی دلتا کہ علت توحید فختلفو دیکھ دا گا نشتا رہے کان ناس امتا واحدتا علی شرک وہ خلق ٹول یوڑا پا شرک باندے اللہ دا توحید دے اس بات دا پارا علی گل انبیاء و مبشرین و منذرین دے وجنا نوح علیہ السلام دا اول الرسول وی نوح علیہ السلام چراتو نائے وہ خلق مسلمانانو کا مشرکانو دا دو تفسیر دیخ چاچی کم خوخی دی واخل وہ خلق امتا واحدتا یوڑلا پا شرک نو اللہ رولے گل انبیاء تا انبیاء و کارداؤ چے مبشرین بشارت ورکا ان کی و منذرین و تنبیح ورکا ان کی بشارت باغ چالا ورکی چاہی توحید امنی او انذار باغ چالا ورکی چاہی پا شرک بان قائم پادش وانزلا ماہم الكتاب الحقی اللہ انبیاء سر سر علی گل کتابنا بالحق حق سر قرآن نمالوی گی انبیاء سر با کتابنا ہو لہذا دا نبی و دا رسول اللہ کم فرق چھ مشہور دے را سینا دے کانا الناس امتا واحدا کانا عربی کے کانا دا فعل ماضی دے کانا یکونو یکونو فعل مضارے او کانا فعل ماضی کون دے مصدر دے کون کاف و نون کون باب دے نصر دے کانا چکم دے دیتا فعل تام دے تاموم راضی اور ناقصہ ہم راضی کانا ناقصہ ستوئی کانا ناقصہ آگئی چاگا کم دے تے استعمال کی نبیات دوئی اسم نواری یو مرفوئی یہ دکان اسم ادویم منصوبی چارکان خبری
لك ويدعو الانسان بالشر دعاه بالخير وكان الانسان عجولا كان راغي انسان يو عجول دعا ديتا كان ناقص ويخ يو كان تام ويخ كان تام اغا فعل چکم دے اغا خبر نواری بس صرف فاعل وصرا ذکر کے خبر سمئی او درم کانا زائدہ رضی کانا زائدہ لیکن سورة مریم 29 آیت کے کیف نکلم من کانا فی المہد سویہ کیف نکلم من کانا منگا سنگ کلام کاغذ چا سرا کانا فی المہد سویہ سا مطلب دے چے سبیو پا مہد کے پخاو کنا اس دے دیکھا تا کانا زائدہ ہوئی کیف نکلم من کان فی المہد سویہ منگا سنگ خبرو کو آگا چا سرا چے پا مہد کے معشوم دے امدہ کانا زائدہ دارا غلے سورة شعراء 112 کی وما علمی بما کانو یعملون زد آئی پکار نصب ہوئی گم وما علمی بما کانو یعملون دا کانا قرآنی استعمالات اسو گورخ اول دے استعمال لے سیرورت السیرورہ سیرورت سے شیرے انتقال دا حال بدلے دل دا صفت مثلا شیطان دے دا شیطان تروسا پورے اسلام خکار خکار کو لیکن چا اللہ حکم اکنو دا غین انکار کو حال تا قرآن کانا استعمال کردے وکانا میں الکافرین سارا میں الکافرین حالت بدل شوئے حالت اخکار شو ترو سے زان نیغ نیغ کو شیخ شیخ زان جوڑو لیکن کل چے اللہ ویل چے تا آدم تا سجدوک لنا دا اللہ مخ کی اخپل اغل پیش کو سارا میں الکافرین اس شد کافرانونا کانا بمانے سارا پدے مانا باندے قرآن مجید کی سورة احد کے ذریعے سلوی خواہد کرے وَحَالَ بَيْنَهُمَ الْمَوْجِ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ وَحَالَ بَيْنَهُمَ الْمَوْجِ فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ سیدنا نوح علیہ السلام اخپل زوی سر خبر کو لے ورطویل یا بنیر کم مانا آئے وہی پا قرآن کے انگریزی مشتا کب مانا رکھنا یا بنیر کب مانا بس قرآن نے سشے جو کلے نو مجھے کہلتا داوے نو اے کہ دا بی نشی ویلے یا بنیر کم معنا ویدہ کم پکی جی انگریزی دا اندر دا خلوال والی دا کم دے کا کب دے دا خود قرآت اصول لیویا چاہ بے دا گلتا کہ پویلو کے سائلنٹ شوی دا او کافی علتا کی میم سر اللہ گولے دا دا را سے پختانے دیگا دا قرآن نے سے جو کلی نو کلے بوئی دے کہ انگریزی بلہ سے کفو وان دا وان بگی بھی انگریزی دے وان دے کے کم دے وَلَمْ يَحُقُّ لَّهُ کبھی الفرد جو سڑے کفو ون وی کفو ون نبیا باکہ انگریزی کم دے دا حالت مفعولی کے راشی انتا دا باکہ کفو وان را گئے نور خدا کفو ون دے دا حالت دا گئے مفعولی ازکتا دا باکہ وان خکاری قرآن نے باڈیو میں جوڑا گئے وَحَالَ بَيْنَهُمَ الْمَوْجُ تَپْلَارَ دُزْوِي پَمْجَنس کی موج را گئے فَقَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ نُشَدَي دَغَرْقُلُ شَوْنَ مدلتے کے دار سیرورت پمانا دے دیر اپارا منگا حوالے پیشکلے تفسیری بسیط اے وَسَارَكَ قَوْلِي وَحَالَ بَيْنَهُمَ الْمَوْجُ پدے مانا دیر زوینوں کی دیر بشمیر زوینوں کی دویم دکانا مانا رازی بیمانے ما یمبغی کانا بیمانے ما یمبغی مناسب ندی جائز ندی ما یمبغی لکا سورتو آل عمران کی ما کال بشرن جائز ندی دیو انسان دپارا ایوت یو اللہ الكتاب چے اللہ غل کتاب ورکڑی والحکمہ خیارتو بے ورکڑی والنبوہ نبوتیم ورکڑی ثم يقول الناس بيارما خلق توائي كونوا عباد اللي من دون الله زما بندگان شهد الله نسوا تا جائز نري ما كان لا يجوز جائز نري
پدے مانبانے سورۃ النور شپاڑس آیت کے راضی ولولا سمعتم قلتم ما يكون لنا ان نتكلم بهذا کل جتا سو الزام د سید عائشہ اورید نو تاسو دا سو ولنه وی چې ما يكون لنا موږ د پاره جائز ندی مناسب ندی ان نتكلم بهذا چې د خپل مور په باره کې دا سو خبرې کو پدے مانبانے سورۃ الاحزاب شپږ دیر شاید کم راضی وما قال المؤمن ولا مؤمنه مناسب ندی د یو مؤمن سړی او مؤمنه خزی د پاره اذا قضى الله ورسوله امرا چې الله او رسول د یو کار فیصله کړی او بیا څه چلی بیا دې په خپل کار کې څه اختیاری کله چې الله او رسول یو کار کړی دی دا غي حکم یې کړی دی نو هیڅ چا د اجازه نشته په دې شرط چې مسلمانی کسړی او کخزی چې دې په کې خپل خوخي چلی چې زمونږ خپل واده دی او زمونږ خوخه ده چې ته مسلمان یې نو ستا خوخه نشته زمونږ خپل غم دی او کوبه وینا قرآن وای نو ته پوه شې چې دا د مسلمان شان نه ده دریم راضی دا په لزوم پیوس کېدل پیوس کېدل دوه قسمه وي یو غیر منفق وي یو منفق وي اکثری غیر منفق دی ته وایي چې هغې سیز کې مصیبت دایي چې دا هغه خوی دی چلی دنه اوزی لکه سورۃ بنی اسرائیل اوی شاید کې وکان شیطان لربی کفورا وکان شیطان او دے شیطان د همیشه نه او همیشه به د خپل رب د پاره ډیر مټکور ډیر ناشکر دی شیطان کې دا انخت دا خبره چا به د الله مخالفت کوي دارنګې سورۃ الفرقان کې راځي یو کم دیر شاید کې وکان شیطان الانسان خذولا او همیشه د انسان شیطان انسان لا شرم ان کے گناہ پمو کی ابید اوم شرمیخ خبرم مشہور گیخ قرآن وائے جی تخبر دشمنو پہ جانے کنا کان شیطانو لل انسان خزولا دے شیطان ہمیش دا پارا انسان لا دا ضرورت پا وقت کے پر خودن کے خزولا گا دوست وائی چی تا دا ابو ضرورتی او تالو تختیخ ابو اور سرے او نیدر کئی چی تا وی خزول شیطان کے کار دار ہے چی دے برے سر ترسی او چی کلا موقع راشی دے دے چی دا اللہ عذاب ستانا والی دے بیا خان دی شیطان کار دا کھا دے نو دا لزوم غیر منفق دے دو سلورم راضی لزوم اکثری یعنی لزوم دے لیکن دا بدلے دے شیخ لکا سورۃ بنی اسرائیل وش پیتا آیت کی وکان الانسانو کفورا وکان الانسانو او دے انسان ډیر ناشکرا تو دا انسان دا ناشکری ختمې دی هم شي کدی الله ته متوجه شي ناشکری به ختم شي کنه دارنګه سورۃ بنی اسرائیل سو آیت کرا دی وکال انسان قطورا دا انسان ډیر تنگ دل دی زړه ډیر تنگ دی دا بدلی دی شي کدی قرآن و سنت وای سینه به کولو شي رحیب الصدر بشي سورۃ الکاف کرا دی وکال انسان اکثر شین جدلا انسان ډیر زیات جګړالو دی نو دا جګړالو ته او ختمې دی شي کدی صحیح علم وکړي سورۃ الکاف کې 54 پنځم ماکان راضی د ماضی مطلق په معنا باندې او مقصد دا غي تاکید یې او قدرت لکه سورۃ النمل شپېته آیت کې ما کان لکم ان تنبتوا شجرتها ایلام مالا تاسو قدرت کې دا ندی چې تاسو دې بوټي راوټو کوي تاسو بوټي نه شي راټو کولې تاسو قدرت نه ده ما کانا د عدم قدرت د پاره استعمالي او شپږم معنی دی کیږي الله رب العزت د پاره دا الله په اوصافو کې چراشي نو مراد ازلیت باندې دلالت کوي دا هډېر شی دی قران مجید کې لکه سورۃ الاحزاب کې راځي وکان اللہ بکل شئین علیما سورۃ النساء کے ڈیر شیدی زان لجمع کے ما وقتی دا ورک لل تقریبا دری سل ویخ مقامات قرآن کے معلوم شو چھ کان اللہ وکان اللہ دا کانا کانا چھ راشی دا اللہ ببارکی نو دا داغا لازمی صفت تے و داغا ازلی صفت تے دا دے استعمالات شو یو یو بل سجدہ اغیتا مونگا ازداد وایو زد دا ځان له موضوع ده او په دې باندې یو کتاب مختصر غوندې ما ترجمه کړی چاپ شوی دی
ازداد کې ابن لمباری بنیادی کار کړی دی. ابن لمباری لیکي چې کانه چې کوم دی دا د ازدادونه دی، داسې د ازدادونه دی چې کله دا د ماضي په مانا راځي او کله د مضارع په مانا راځي، داسې لحاظ سره دا د ازدادونه دی. لکه سورۃ البقرہ 15 آیت کې وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه ويودل پدیگه، قد كان ويودل پدیگه يسمعون كلام الله تا اللہ کلام بے ورے دو اب یہ پائے کہ تحریف کو تیرا زمانے کے دا چلو. ادویم دا رازی دا مزارع پمانا، یو مزارع اردو کی اور یو مزارع پا عربی کی. دا عربی مزارع دو اردو چی کم حال و مستقبل لے ناگے دوار تا عربی کا مزارع ہوئی. لیکن منگو آئیو فلان کے ڈوڑے خوری اور فلان کے با ڈوڑے اخری، ڈوڑے اخری دا حال لے اور ڈوڑے با اخری دا مستقبل لے. مستقبل اور فعل حال دا دوار چیو زیشی نو دے تا عربی کے مزارع ہوئی. یقول دا مانم کے دیشی چا غوائی اور یقول دا مانم کے دیشی چا بو ہوئی. تو دے وجہ نہ کرے چھے گردانوں نے کئی خلق کرنا، تو دوارا مانے وہ سر لکھے اور شاگردانوں مانے زبط ہی چھے. یا فالو وہ ایک شخص کام کرتا ہے یا وہ ایک شخص کام کرے گا. دا طالب علم ہے کہ واللہ زارش نہ گئی پہ دیوان دے دا چیل تا سڑے اس دیکھ نہیں بیاوی پوئی. یعنی دا اردو اور پختو چھے کم فعل حال اور فعل مستقبل لے نا عربے کے دے دوارا تا مزارے ہوئی. مزارے تا پردہ استعمالی گی انہو کان حوباً کبیرا، انہو کان حوباً کبیرا یقیناً دا لوے گناہ رہے. سا مطلب چھے یتیم مال مخ کے خوڑل گناہ اس گناہ نہ دے. ذکر منگا ویل دا مزارے پا مانا دے انہو کان حوباً کبیرا فیلے حال شکنہ. دارنگی سورة النساء 92 آیت کے وما کال مومن ان یقتل مومن اللہ خطا، سا مانا چھے مخ کے زمانے کے دا سے جائز ناجائز اس جائز دے گندے نا وہ سم ناجائز دے. سورة مریم چکم آیت منگے ویلو اغم دے بارے کے دے 29 آیت کیفا نکلم من کان فی المہد سویا، منگے سنگ کلامو کو آگا چا سرا چا پا مہد کے لاس سوی دے. کان ناس امتوں واحدا وہ خلق ٹول یا وڈلا فباس اللہ النبیین اللہ انبیاء رو لگل مبشرین بشارت و بشارت خوشخبر ہے مبشرین خوشخبری ورکون کی ومنذرین او انذار ورکون کی تنبیہ ورکون کی اور اللہ لے گلے دا غیسر آل کتاب کتاب بالحق حق سرخ نور زینے کے قرآن کتاب ہم ویلے دے ویلے دے میزان اللہ اس نے میزان ہم بھی نازل کر دے. اللہ کتاب و میزان دوارا نازل کر دے. میزان سے شیرے میزان صحیح استدلال ہے دا غیر پہ جنگلو کلب ہے اسلی سر قرآن وی لیکن استدلال تے غلط کئی حدیث ور سری لیکن استدلال غلط کئی پہ دے وجہ نا قرآن میزان لفظ ور سر غلط ہے چا اللہ حق کتاب نادر کر دے ور سر میزان ہم دے دانا ہے جتا قرآن وایا غلط استدلال دے گا چا پشان تے داو وایا چا قرآن نفلانے ثابت دے گی وفلانے شے ثابت دے گی شرکو نا ثابت ہے قرآن اللہ انبیاء را لگلی دے مبشرین بشارت ورکو ان کی زیر ورکو ان کی داغا چارا پارا چے اتباع کی دا انبیاء ہو اب انذار داغا چارا پارا دے چاگی نافرمانی کی دا رسولانو واندل ماہم الکتابا نازل کلیو دا ایسر کتابنا بالحق بالحق سمانا دا دا حق کارا کولو دا پارا یا بالحق من متلبسا بالحق اگر کتاب متلبس و حق سرا یعنی حق پکے بیان کلشے ہو قرآن مجید فهم جی چاہتا نہیں معلوم دے حق و باطل سے پیجنی دا حق و باطل فیصلے عوام یا آگا علماء نشی کولے چاگیل قرآن نور دی دا قرآنی فهم نبغیر حق سڑے نہیں پیجنی دا قرآن صلی را گلو انبیاء صلی را تلل لیحکم بین الناس دا دیرہ پارا چا فیصلیو کی دا خلقو پمیس کی فی ما پائی سزنو کے اختلفو فی چیدی پکے اختلاف کرو یعنی قرآن و حدیث راغلے دے دا پارو چپدے کے با اختلاف ختمی
چې کله قرآن او حدیث تاسو دا بیانوي چې د دې نه اختلاف ثابتوي نو د قرآن او حدیث خو مقصد او شرمو دا جمع کېدو سيزونو لیکن هغه جمع کېدو نه خلق لانج جوړ کړل هر سړی په خپل پوائنٹ آف ویو باندې د قرآن تفسیر کوي نو په به اتفاق راځي کې اختلاف هر سړی په خپل فقهي مسلک باندې حدیث ګوري نو په دې باندې به اتفاق راځي کې اختلاف اسانه خبر دی اختلاف راځي په دې نو څه حل دی اختلاف د ختمېدو یو حل دی هغه دا چې صحابه کرامو دغه قرآن یا دغه حدیث څنګه کوت د هغې تفسیر سو هغه تفسیر واله بس اختلاف ختم دې ته څوک نه تیاریږي چې هغه تفاسیر واخلي کوم چې صحابه کرامو د قرآن یا د حدیث کړی دي هېڅ اختلاف به نه وي د قرآن اصل مقصد هم هغه و د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د احادیث هم اصل مقصد هغه و کوم چې دغه عیني ګواهانو د هغې مطلب بیان کړل روافظو لګېدل ناولې موږ له هغه خراب کړل چې صحابه کرام چې کوم دی دا معیار نه دی حجت نه دی بلکې ای ته کافر وې دا شی ډېر لرې ځي ګورې خبره ډېر لرې رسی دی صحابه کرام زموږ نظر کې غرضی دی لپاره او اوس خو یو کتاب لیکلی شوی دی بس هر رافظي سره هغه ښیي به خلکو ته هغه چې په دې کې د عثمان بددیانتۍ لیکلي دي او په دې کې د معاویه بددیانتۍ لیکلي دي او په دې کې لیکلي چې عائشه او فلانی او فلانی د هغې آئینی حیثیت صحیح نه وو دا باغیان وو دا ټول خلک لګیا دی اوس دغه د دین اصل نمائندگان دغه دی صحابه کرام د امام ولی فر رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے طریقہ دا دغه طریقہ زده کا بیا ودا جنجټ نه دا کم دې خلکو جوړ کړ هغه وی اول به قران اخلو هغه دا نه نی وی چې اول زما قول واخل دلته خلک دا قول پیش کړي بیا هغه لا آیتونه راخ کړي خو یو آیت او بل آیت یو حدیث او بل حدیث تاسو نه هر مسئلے کے قرآن اول رواخلا باغی عمل ہو کہ آلتا نہیں احادیث تراشا سنت تراشا اے کہ نہیں اجماع دو امت تراشا کہ صحابہ کرام و اختلاف شوروش اسے مسائل وہی چپے کہ بدہ صحابہ آپس کے اختلاف وہ چکلے داغی اختلاف شنو تب پوشا چے دا اختلاف جائز دے تو صحابہ و میں اس کے اختلاف پیدا ہی پہ یو مسئلہ کی تو دا اختلاف جائز دے پدے کے پہر یو عمل جائز دے خدا ما ولی فرحم اللہ اصول داری چنا پدے صحابو کے کم افقہ دے پا مقابل دبل کے تو صحابو پا عمل کے صحیح و غلط نہیں صحیح او اصحیح ثواب او اسوبی ٹیک او ڈیر ٹیک پدے زان پویول پگار دی پدے نے پوئے گی صاحبان تو صحابہ کرام و ٹول اعمال چکم دی کم تے چمنگا خطا اجتہادی وایو اگے تم ثواب بوے سواد سر ٹک او ثواب ڈیر ٹک تا دین مزاج دا کرے دا از دکا اس دا گمراہ شکایت بنا راضی دا گمراہ چا راضی دا پا دے وجہ باندے راشی چا دا امام و نفر احمد اللہ کا مصول خور اکلی دے پیس اکنی روان تا صحاب اکرام و عمل کے صحیح و غلط نہیں ثواب او اسواب اختلاف بختمی پا قرآن او پا سنت بیا ہم بعض اختلافات بے علمی توروی نہ پے کہ وا تو گور دیتا چ عقیدے سره متعلق دے کا عمل سره عقیدے سره متعلق کہ یو صحیح بل غلطی ہے کہ وے منشتا لیکن اعمال شنو پا اعمالو کہ یو تو مونگ صحیح وایو بل تو بلک زیاد صحیح وایو یو تو ٹیک وایو بل تو بلک ڈیر ٹیک وایو یو تو اولا وایو بل تو غیر اولا وایو دغه طریقه لیاحکم بین الناس فی مختلفو فی دا سورۃ النحل کې ویلي 64 آیت کې چې رسول راضی دے دیره پارا چې هغه به اختلافات ختمی زمون خلکو احادیث سره اکاړه جوړ کړه او احادیث به یو بل را بغی دا پلان کې دلیل لري پلان کې دلیل دی چا دلیل نه ده حدیث په دغه نقطه نظر مګوره دا کله مذاهب ټول درست دي حدیث مخکره ومختلف فيه او اختلاف نه کړې په دې کتاب کې
إلا الذين مگر آئے کسانو اوتو ہو چغیل دا ورکلے شو اوتو ہو تاسویلیو آغا اہل علمی چا ناکار علمائی قرآن کے اختلاف ناکار علماء کئی صحیح عالم قرآن کے اختلاف نہ گئی صحیح عالم حدیث سر اختلاف نہ ساتھی اچھے ساتھی ہے دیزان لخبر علم اگوری مسلمانی دیخبر ثابت دگی دیولی کول من بعد ما رست و دینا جات هم البینات چراغلی دیتا واضح دلائل دا مطلب نو چنا پویا ہو پوی دو و دا کئی یه ولی اخیر دا پوی باوجود نو قرآن ویو بغیم بینام دا وجه دا حسد نا دا وجه دا فساد نا دا بغاوت نا دا نالگی نا چه دی پا خیٹا گرخ مرول را دی پا خیٹا گرخ دا اگه مرول دا وجه داروانه گی مراعات ختمی گرخ بس قرآن تا دا کلاو خبرو کل پا دا اگه سزنو که چه کم مراعات تی لینڈ کروزری پا که ملاوی گی خلقو دخ بیش میرا پیسی دی پا گی اگی سگی چھ حق منی فہد اللہ الذین اللہ ہدایتو کا ایک سانتا چیمان روڑو داگی سیزن آیا چھ دی پا گی اختلاف کلو دا حق نا پخ پلیزن واللہ یهدی من یشاؤ او اللہ روانی چالے چھو گواری لہ سرات مستقیم سرات مستقیم طرف تا او درین دل ترغیب جہاد تا ام حسیب تم آیا استاسو گمان دے فہد اللہ الذین آمنو نا اللہ ہدایتو کا ایک سانتا چیمان روڑے لما سشتے ہدایتو کو آغی سستے ہدایتو کو اختلافو فی ہے چریپا کے اختلاف کرو اختلاف اسے کی کرو من الحق دا حق نا حق کے اختلاف کرو نا آغی حق طرف تا اللہ رہنمائیو کرو بیزنی پخپلی زن واللہ یهدی اور اللہ ہدایت کئی من یشاو چلچے اغواری صراط مستقیم تا یا ہدایت آخری معنی ہوگا منزل مقصود ترسدل واللہ یهدی اللہ مقصود ترسائی من یشاو دا چاچو گواری چا سرات مستقیم دے غیت ہے وہ رسی ادرین دل ترغیب جہاد تا ام حسب تم آیا استاسو گمان دے تا دے خبر تدخل الجنتا چتاسو با اولا جنت تلرشے دخول اولی سنا ولم آیاتکم وحال لائے چنی راغلی تاستا مثل اللذینا مثل بمانے حالات تکلیف حالات حالات تکلیف دائے کسانو خلو من قبلکم چی تیر شوی دیستا سو نمخ کے دے آیت کے لسطہ منٹ خبری دیخ وبار کے مانے ہو کہ انور بیا سار کے خیر گورو انشاءاللہ آیا استا سو گمان دے چی داخل بشے اول زل جنت تا او حال دائے چی دی راغلی تا استا مسل اللذینا حالات تکلیف دائے کسانو خلو من قبلکم چی استا سو نمخ کے تیر شوی دیخ رسیدلی وغیتا الواس آو ودر راو بدنی و مالی تکالیف وزلدلی واجلقو لشیو حتی تردے پورے یقول الرسولو چوب وید رسول والذین آمنو ماہو اوہ کسانو چیمان راولو دا غسرا سبے ویل متا نصر اللہ مقصودی معنی ہوا یا نور معنی ہو بیا سار پو یولکوم کا خیری متا نصر اللہ کاش چدا اللہ امداد ہوئے مقصودی معنی دادا تر دے پورے چویل با کسانو چوب وید رسول وائے کسانو چی ایمان بیرا وڑو دا غصرہ متا نصر اللہ کاش چدا اللہ امداد وے آواز بہوشو اللہ خبردار ان نصر اللہ قریب یقینا دا اللہ امداد دیر نزدے رکھ